بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو عزیز ساتھیو، 2-3 دن سے واٹس ایپ اور فیس بک وغیرہ پر ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے۔ اس ویڈیو کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر ایک مسجد دکھ رہی ہے، مسجد نظر آ رہی ہے جس کے اندر کچھ لوگ نماز پڑھ رہے ہیں، کچھ لوگ وہاں پر عبادتیں کر رہے ہیں، کچھ لوگ وہاں پر ایک طرف بیان بھی چل رہا ہے، وہاں پر مجلس کے اندر کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف کچھ لوگ جو ہیں وہ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ایک ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان میں سے بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جو نیم برہنہ ہیں، جن کے جسموں پر آدھے ادھورے کپڑے ہیں، اور اس طریقے سے وہ وہاں بیٹھی ہوئی ہیں، کچھ لیٹی ہوئی ہیں، کچھ ایک دوسرے کی گود میں لیٹی ہوئی ہیں، مرد اور عورت اس طریقے سے وہاں پر مخلوط طریقے سے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس طریقے کا یہ معاملہ یہاں پر چل رہا ہے۔ یہ ویڈیو کہاں کی ہے؟ اس بارے میں جب تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ یہ ویڈیو ترکی کی ہے، جہاں پر گزشتہ کچھ دنوں پہلے ہی بہت ہی خطرناک طریقے سے اللہ کا ایک عذاب سمجھ لیں یا اللہ کی آزمائش سمجھ لیں، جو بھوکمپ اور زلزلے کی شکل میں آیا تھا، جس میں کئی ہزار لوگ اس دنیا سے گزر گئے، اور وہ اس دنیا سے یوں سمجھ لیں کہ ختم ہو گئے، اور زمینوں کے اندر دفن ہو گئے، کچھ لوگ ملبے کے اندر دب کر کے مر گئے، اور لاکھوں لوگوں کے مکان ٹوٹ گئے، اور تقریباً جو اندازہ لگایا کہ 50 سے 60 ہزار لوگ وہاں پر اس بھوکمپ اور زلزلے میں مر گئے ہیں۔ اور اسی طرح کا معاملہ ملک شام کے اندر بھی ہوا ہے۔ ملک شام کے اندر اگرچہ تباہی تھوڑی کم آئی ہے، لیکن ترکی کے اندر بہت زیادہ آئی ہے، ترکی کا بہت زیادہ اس میں نقصان ہوا ہے۔ جبکہ آپ جب تاریخ پر نظر ڈالیں تو گزشتہ تقریباً 5-10 سالوں سے وہاں کے جو صدر ہیں رجب طیب اردوغان صاحب، وہ بہت ہی ایک اسلامی نقطۂ نظر کے حامل صدر ہیں، اور وہاں پر جو حکومت چلتی ہے وہ بھی ماشاءاللہ اسلامی حکومت ہے، اور کسی بھی طرح کی بے ضابطگیاں نہیں ہیں۔ ان سب کے باوجود وہاں کی مسجد کے اندر اس طرح کی ویڈیو کا آنا یہ بہت ہی زیادہ افسوسناک بھی ہے اور غور و فکر کرنے کے قابل بھی ہے۔ اس ویڈیو کو لوگ فیس بک پر، واٹس ایپ پر شیئر کر رہے ہیں، بہت زیادہ شیئر کر رہے ہیں، اور ساتھ میں یہ لکھ رہے ہیں کہ ترکی کے اندر جو زلزلہ آیا ہے وہ انہی سب چیزوں کی وجہ سے آیا ہے، چونکہ وہاں بہت زیادہ برائیاں پھیل رہی ہیں۔ آپ سب سے پہلے اس پوری ویڈیو کو دیکھیں، اس کے بعد پھر آپ کو انشاءاللہ یہ پوری باتیں سمجھ میں آئیں گی۔ سلامونه مو دوستانو، جوړ روغ وس. دا ترکیه جماعتونه دي، وای ور دي مرسي په ترکیه کې، دا ترکیه جماعتونه دي، دا ته ګوره شې سپریتی دا وګوره، دغه شي دا ترکیه جماعتونه دي. دا سلطان احمد جمعه ته وایي، دا د خدای پاک کور دی، دا ته وګورئ، دا د خدای پاک کور دی په ترکیه کې، جمعه ماجد دی، دا ته وګورئ، ترکیه مسلمانه ده. دلته موز شروع دی، دا وګورئ، دلته موز شروع دی، موز کوي خلک، او دلته ملا ناست دی، ملا ناست نصیحت کوي، او دلته قرآن شریفونه خلاص دي، قرآن شریف وایي، دلته ملا ناست دی نصیحت کوي، دلته موز کوي، او دا دلته درویشان اوس دا وګورئ، دا مسلماني ده، دا وګورئ، دا په ترکیه کې مسلماني ده، ماجد دی، دا ورته وګوره، دا شړه پرته ده، د جومات ماجد دی، د خدای د کاره نه بیریږي، مسلمان ملک دی، مسلمان ملک به داسې دا مسلمان ملک، دا به بیخ کې پرته ده ورسره، دا بیا دعا کوي، دا یې ورته وګورئ، دا ترکیه ماجد دی، شرار زاره مې ورسره په دې عمل کې، له مخامخ ملا ناست دی، ته د ملا ته وګوره، ریاست کې لمونځ ورشي، او دا سړی دلته په ماجد باندې ولاړ دی، لمونځ کوي، او د مخامخ پشکې ښځې لسې پرتې دي، ښځې پشکې لسې پرتې دي، لسې راګره خو ته یې وینې استې، دا وګوره، دا وګوره، لسې پشکې پرتې دي، لسې څنګه د ترکیې کې خدای کار نه کېږي. دا بعضې مردګوان ولاړ شي، په افغانستان کې جهاد روا دی، چې خبره شي په افغانستان کې جهاد روا دی، دا دلته جهاد روا دی، راسي د خدای په کور کې د قرآن، دا یې ورته وګورئ، دا د خدای پاک کور دی، نو دا ښځې پشکې لسې ګرځي، دا وګوره، د انګریزان پشکې دي، جومات کې انګریزان دي، هلته وګوره، دلته وګوره، دا مسلماني ده، دا یې وګورئ، دلته مونځونه کېږي، ګوره
دلته منځونه کېږي دا منځونه کېږي دا یې ورته وګورئ دا د خدای پاک کور دی د خدای پاک ټوله ګورئ یو دروشه دا ماجر ته ګورئ ته مونځ پشکې کېږي دا وګورئ مخامخ وګورئ دا جمع ولاړه دا وګورئ دا مونځ کېږي پشکې O günde Peygamberimizin oğlu İbrahim vefat دا etti. مولا دی İnsanlar dediler ki ورته وګورئ دغسې İbrahim vefat etti. دا مخامخ ویني قرآن شریفونه ورته خلاص دي قرآن شریف وایي دا یو ورځ پشکې ده دا د ترکیې جومات دی دلته وګورئ دا وګورئ دا مسلماني ده راځه د ویډیو دلته وکړم راځه د خلکو ته وښیم دا انګریزي ده دا مسلماني په دې عمل کې ده وایي په خدا او قرآن کې مسلماني بلته شته دا وګوره دا یو درشان دغسې راځي اوس دا یو ورځ پشکې ده دا مسلماني پشکې ده وایي دا وګوره نه هم راغلی پشکې دا درې څلور منټ روانه ده دا مسلماني پشکې ده ورته ګورې دغسې دا ماجد دی دا ورته ګورې خپل پوهېږي ملا مې هم در وشوئ دا کوم د جومات ملا دی دا مې هم در وشوئ هلته ګورم چې ناست دی مخامخ ګورې دا سلطان حمید جومات دی دا مسلماني پشکې شروع ده وایي او ترکیه مسلمانه ده دغه یې وګورئ دلته منځونه کېږي دلته وګوره دا مسلمان ملک دی وایي उम्मीद है आपने ये पूरी वीडियो देख ली होगी। इस वीडियो के अंदर आपने देखा कि किस तरीके से वहाँ बेशर्मी, बेहयाई और अय्याशी का दौरा चल रहा है। और ये कहाँ पर हो रहा है? किसी पार्क के अंदर नहीं हो रहा है, किसी बार के अंदर नहीं हो रहा है, किसी रेस्टोरेंट के अंदर नहीं हो रहा है, बल्कि एक मस्जिद के अंदर हो रहा है। और उसी मस्जिद के अंदर लोग नमाज भी पढ़ रहे हैं, वहीं पर बयान भी हो रहा है, मजलिस भी लगी हुई है, कुछ लोग तालीम के हल्के में भी बैठे हुए हैं। अब इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब इस तरीके से खुलेआम बेहयाई और अय्याशी होगी तो फिर क्यों नहीं अल्लाह का अज़ाब आएगा। अल्लाह का जो अज़ाब आता है तो वो जब इंसान खुलेआम खुल्लम खुल्ला जब बेहयाई और अय्याशी पर उतर आता है तो फिर अल्लाह को भी नाराज़गी होती है। उसी पर मैंने कुछ दिनों पहले मैंने एक नज़्म कही थी कि मेरे दिल में ख़याल आता है, एक अजब सा सवाल आता है, ए खुदा मेरी कौम ही पर क्यों हर तरफ से जवाल आता है। जब भी मज़लूम आहें भरता है गुस्से में जुल जलाल आता है, और जब ज़मीनें भी हिलने लगती है फिर खुदा का ख़याल आता है। दीनो ईमा को हमने छोड़ा है, दीनो ईमा को हमने छोड़ा है, इसलिए ये जवाल आता है। आज अगर आप गौर करें आलम इस्लाम के ऊपर या अमूमी तौर से पूरे आलम के ऊपर मुसलमानों पर हर तरीक़े से जुल्म व ज़्यादती हो रही है, मुसलमान परेशान हो रहे हैं। जहां आप देखें, चाहे वो इस्लामी हुकूमत में हो, गैर इस्लामी हुकूमत में हो, चाहे वो जमहूरी हुकूमत में हो, हर तरफ मुसलमानों पर जुल्म व सितम के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं, मुसलमानों को सताया जा रहा है। तो ये किसी और वजह से नहीं है, बल्कि ये हमारी बदअमालियाँ है। कुरान करीम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने साफ़ तौर से इरशाद फरमाया, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफ़ू अन कसीर। इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला साफ़ तौर से फरमा रहे हैं कि तुम्हारे ऊपर जो ये मुसीबतें आ रही हैं, ये परेशानियाँ आ रही हैं, ये सब तुम्हारे अमाल हैं, ये सब तुम्हारी करतूत है। दिन और रात में हम और आप जो भी अमाल करते हैं उसी तरीक़े से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फ़ैसले भी होते हैं। और जब चंद लोग किसी गुनाह के अंदर अमूमी तौर से खुलेआम जब उस गुनाह को करने लग जाते हैं, अय्याशों में पड़ जाते हैं, तो फिर खुदा का जब अज़ाब आता है तो वो फिर सिर्फ उन्हीं लोगों पर नहीं आता है, बल्कि वहाँ रहने वाले जितने लोग होते हैं, चाहे उसके अंदर मासूम बच्चे भी होते हैं, बूढ़े बुज़ुर्ग भी होते हैं, नौजवान भी वो होते हैं जिन्होंने उन गुनाहों को नहीं किया है, लेकिन फिर भी उनके ऊपर अज़ाब आता है। क्यों? इसलिए कि उन लोगों ने जब उनके सामने गुनाह हो रहे थे तो उसको रोकने की कोशिश नहीं की, उनको मना करने की कोशिश नहीं की।
اگر وہاں کی مسجد کے اندر اس طریقے کا معاملہ ہو رہا ہے تو وہاں کی عوام کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس چیز کو وہ روکیں، اور وہاں کی جو حکومت ہے، اور خاص طور سے جب وہاں کی اسلامی حکومت ہے، تو اس کی بہت زیادہ اس چیز کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس چیز کو دیکھیں کہ مسجد کے اندر کیا اعمال ہونے چاہیے اور کیا نہیں ہونے چاہیے، کس طریقے سے لوگ وہاں پر آنے چاہیے، کس طریقے سے نہیں آنے چاہیے۔ اس طریقے سے اگر بے ضابطگی ہوگی اور اس طریقے سے برہنہ لڑکیاں، برہنہ عورتیں وہاں پر گھومیں گی، تو پھر تو خدا کا عذاب ضرور آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بھی انسان کے اوپر کسی بھی طرح کی مصیبت یا پریشانیاں ڈالتا ہے تو وہ دو وجہ سے ڈالتا ہے۔ ایک، یا تو اس کی آزمائش کرنی ہوتی ہے، اس کو آزمانا ہوتا ہے کہ میں اس بندے کو دیکھتا ہوں کہ یہ میری مصیبتوں کے اندر جب میں اس کو مصیبت دے رہا ہوں تو اس کے اندر یہ صبر کرتا ہے یا نہیں ہے، ان مصیبتوں کے اندر یہ کس طریقے سے اپنی زندگی کو گزارتا ہے۔ اور دوسری چیز ہے، جب انسان کے گناہ کھلم کھلا ہونے لگ جاتے ہیں، بے حیائی اور عیاشی کھلے عام ہونے لگ جاتی ہے، تو پھر اللہ کا عذاب آتا ہے۔ دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اور پوری امت مسلمہ کی اللہ کے عذاب سے حفاظت فرمائے، اور اس طریقے کے جو اچانک حادثات ہوتے ہیں، چاہے وہ بھوکمپ اور زلزلے کی شکل میں ہو، سیلاب کی شکل میں ہو، آندھی طوفان کی شکل میں ہو، سونامی کی شکل میں ہو، ان تمام چیزوں سے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی اور پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور امت مسلمہ کے وہ لوگ جو کھلے عام بے حیائیوں کے اندر، عیاشیوں کے اندر پڑے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالی انہیں ہدایت نصیب فرمائے، اور اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے تو اللہ تبارک و تعالی اپنے اعتبار سے ان کا فیصلہ فرمائے۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، آپ کمنٹ باکس کے اندر ضرور لکھیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے پاس، اپنے فیملی ممبرز کے پاس بھی آپ ضرور شیئر کریں۔ آپ کے اگر ایک شیئر کرنے سے اگر کوئی انسان برائی سے رک جاتا ہے تو آپ کے دنیا اور آخرت دونوں کے اندر آپ کو اس کا فائدہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔